در ادامه سقوط پی همه ولسوالی ها در برخی از ولایات، امروز دو ولسوالی تولک در غور و زارع در بلخ به دست طالبان سقوط کرد. منابع محلی در غور میگویند در پی حملات طالبان بیش از 40 نیروی امنیتی در این ولسوالی کشته و زخمی شدند. به گفته منبع 15 سرباز پلیس به دلیل کوتاهی حکومت در کمک رسانی به طالبان تسلیم شدند. در همین حال برخی از آگاهان میگویند میان اسدالله خالد و یاسین ضیا اختلاف شدید وجود دارد که این اختلاف روی میدان های جنگ نیز سایه افکنده و منجر به پیشروی طالبان شده است. پایان یک نبرد خونین در شبانه روز گذشته. سقوط ولسوالی تولک در غور و زارع در بلخ. مقام های امنیتی اما میگویند به دلیل تهدیدات امنیتی موقعیت ولسوالی زارع ولایت بلخ به جای دیگر منتقل شده. در غور اما در حمله طالبان 20 تن از نیروهای امنیتی کشته و بیش از 20 تن دیگر زخمی شدند. 15 سرباز پلیس هم به دلیل کوتاهی حکومت در کمک رسانی به طالبان تسلیم شدند. با واقع مردم طولک بسیار خوب جنگ کردن، مقاومت کردن، اینجا شهید هم دادن. ما تاسوب چک کردیم، درخواست هوایی کردیم، دیگه کردیم، خوب متاسفانه دیر رسید. با این حال جنگ در 14 ولایت جریان دارد و جنگجویان طالب در برخی از ولایات تا دروازه های مرکز شهر رسیدند، از جمله ولایت سریپول. وزارت دفاع ما میگوید با اعزام نیروهای کمکی به طالبان تلفات سنگینی در شبانه روز گذشته وارد شده، با کشته و زخمی شدن بیش از 230 جنگجوی طالبان. اما این گروه تا کنون در این مورد چیزی نگفته. چندین ولایت کشور که در تهدیدات بلند قرار دارند، نیروهای تازه نفس و اکمالات صورت گرفته و اطمینان ما بر مردم عزیزی است که دشمن در ساحات که تهدید بلند ایجاد کرده شکست کمرشکن خواهد دید. همزمان با افزایش خشونت ها و پیشروی طالبان، از مسئولان درجه یک امنیتی خبری نیست، نه در برابر رسانه ها و نه در میدان جنگ. آگاهان میگویند اختلاف در رهبری وزارت دفاع ملی منجر به خاموشی مدیران جنگ شده و این وضعیت روی میدانهای جنگ نیز سایه افکنده. یکی از اونا چندستکی قمانده و پراکندگی فرماندهی در کابل هست. دوم اختلافاتی که در درون نهادهای امنیتی مخصوصا وزارت دفاع هست. مدیریت واحد جنگ است. سکتور امنیتی باید جنگ را از طریق یک فرماندهی واحد باید به شکل مؤثرش مدیریت بکنه. با این حال در 3 هفته اخیر بیش از 20 ولسوالی به دست طالبان سقوط کرده، اما حدود نیمی از این مجموعه در درازای 1 هفته گذشته رخ داده است. مسئولان درجه یک امنیتی هم که پیش از این در نخستین روز هفته اینجا آخرین تحولات امنیتی و سیاسی را با مردم شریک می کردند، امروز از آنها خبری نبود. بد دلیل ناکامی در میدانهای جنگ. مسئولین امنیتی یک پاسخ قانع کننده در برابر مردم و در برابر رسانه ها ندارند و شاید به می خاطرم بوده که کنفرانس مطبوعاتی مسئولین امنیتی لغو شد. آنها نه کدام دلایل، نه کدام حرفی برای گفتن دارد و نه هم کدام دستاوردی که با رسانه‌های کشور و مردم افغانستان شریک بسازند. از سوی هم با گسترش دامنه جنگ و نگرانی از سقوط مراکز ولایات به دست طالبان، معاون وزارت دفاع آمریکا گفته ممکن برای جلوگیری از تهدید روزافزون شبکه القاعده نیروهای آمریکایی به افغانستان برگردند. طالبان اما در اعلامیه‌ای گفته حضور نیروهای خارجی در کشور تحت هر نامی که باشد پذیرفتنی نیست. برای بحث بیشتر در این مورد گفتگوی داشتم با آقای رحمت الله اندر، سخنگوی دفتر شورای امنیت، و از او در ابتدا پرسیدم علمای داخلی و جهان اسلام بارها جنگ جاری در کشور را غیر مشروع خواندند، اما این جنگ همچنان با شدت خود ادامه دارد، دلیلش چی هست؟ طالبان یوازې په جګړه باندې باور لري او هغه داسې فکر کوي چې د جګړې له لارې به دوی خپلو اهدافو ته ورسیږي. په داسې حال کې چې د جګړې له لارې هیڅ کله خپلو اهدافو ته نشي رسېدی. تاسې ولیدل تېره ورځ د پنجشنبې په ورځ باندې د پاکستان او د افغانستان د علماو ګډ کنفرانس و ګډه ناسته وه د سعودي عربستان په کوربتوب باندې، او همدارنګه د جمعې په ورځ باندې مو د امام سدیس خبرې هم واورېدې د افغانستان د امن په اړه باندې. علما په دې باندې متفق دي د افغانستان او د نړۍ ټول علما
شما په دې باندې متفق دي چې طالبانو د غروانه جګړه اصلا اساسا هیڅ مشروعیت نه لري، هیڅ اساس د جګړې لپاره نشته. خو طالبان تر اوسه پورې د خپل حتی خپل تګلار نه لري له جګړې پرته. هغه هم داسې جګړه چې په هغه کې یوازې تخریب دی، لپاره هغه جګړه هیڅ په انساني او په دینی اصولو باندې ولاړه نه ده، په هیڅ اصولو باندې بلکې ولاړه نه ده. داسې جګړه کوي او یوازې په جګړه کې خپل بری فکر کوي چې دوی په جګړه باندې کامیاب شي او په جګړه کې به خپل بری ومومي، او دوی نور نه تګلار لري، نه د خپل نظام لپاره کوم چوکاټ لري، نه تر اوسه پورې کوم چوکاټ ایرای کړی ده. آقای اندر، گروه طالبان یکی از دلایل جنگشان در افغانستان را حضور نیروهای خارجی عنوان میکردن. حالا که خارجی ها کشور را ترک میکنن، چه دلیل دیگری برای اونها باقی مانده که با نیروهای امنیتی افغانستان میجنگن؟ اصلا هیچ دلیل نلری، هیچ دلیل نلری، بلکه امتاغ دلیل کوي. دغه دلیل خو اوس د دوی په خلاف باندې جوړ دی، اوس خو دوی له امریکایانو سره توافق کړی دی، اوس خو دوی له امریکایانو سره سوله کړې ده، اوس خو دوی په امریکایانو باندې جګړه نه کوي. یعنی دا جګړه به کوم منطق ولري چې له امریکایانو سره جګړه نه کوي، له امریکایانو سره سوله کوي او افغانان وژني؟ دې جګړې لپاره منطق څه دی؟ په داسې حال کې چې مخکې افغانان په همدې خاطر باندې وژل شي، تاسو له امریکایانو سره جوړجاړی کړی دی، اوس خو طالبانو له امریکایانو سره جوړجاړی کړی دی. د طالبانو جګړه په افغانستان کې په هیڅ اصولو باندې او له دیني پلوه له سره تبریه کېدی نه شي او هیڅ دیني اصل نه لري. خپله طالبان هم د طالبانو په صفونو کې دغه اختلافات راولاړ شوي دي. طالبان تر اوسه پورې په همدغه داخلي اختلافاتو باندې هم اخته دي، ځکه چې دوی د دغې جګړې لپاره هیڅ دلیل نه لري. بله، حالا برخی بر این باور هستند که جنگ افغانستان نیابتی هست و طالبان تاثیرپذیری مستقیمی از آن طرف خط دیورن دارد. دیدگاه شما چه هست؟ آیا جنگ جاری در افغانستان نیابتی است و نقش پاکستان در آن برجسته است؟ البته دغه جګړه د پاکستان لپاره د طالبانو لپاره نیابتي ده، د موږ لپاره نیابتي نه ده. موږ د افغانستان له ارزښتونو نه، له افغانستان نه، له هیواد نه، له ولس نه دفاع کوو. دلته د افغانستان د هیواد د افغانستان د امنیتي ځواکونو له طرفه دا جګړه نیابتي نه ده. داسې طالب پردی د طالب پردی ټوپک په اوږه باندې ګرځي، د پردی جګړې لپاره ابزار دی او استفاده ځنې کېږي. د طالب لپاره دغه جګړه نیابتي ده، دی یو پردی ټوپک خپل اوګه باندې دی او خپل افغان ورور وژنه. گفتگوی بود با آقای رحمت الله اندر، سخنگوی دفتر شورای امنیت.